سبوت خیر سره ونه ده جان بو یی کی بوسونو مو جوی چې دا ګوره وته سبو کوزه کچ ډیر سیوت خو او ټکار مو پکې ودا ګولو چپری طرف تا اوس مو ګوره سبو کوو سبوت ای ودی دی پر ریډی کو سو پکې سبیا تا السلام عليكم ټول کتونکو ته ټول کلی وره ته پوری راوړی چې سمره ټول ته مو طرف دا سلام خولې ریز د خیر سره فیاض پوه د کی روان یو مغلی اعظم شادیحال نه وده خولې ریز دا وده کی مو بوت ګوم نه شرکتو کوم یو چر دا بده وده کی ازيري وکو نو مو سره اوسه چې تاسو ما شی بوت اوسه ته چې وده سستوري ته حال دي څنګه بوکیږي شکور چې کومه مقبره ده یغې سره الکونو اتړ واچولو نو موږ ته وایي چې کنه داسې حساب دی چې زمونږ ډېر ماستړي کوي روسې مخکې سو ورځ مو بسار پرته ده نو روان شولو بس اوس مو د شکور نه روانګي وکړه مخکې به پی ایچ ای سره چې کوم دی دی یو سټاپ کوي او هلته کې به چې کوم دی اتړ اچوي بیا به د پی ایچ ای نه بعد چې کوم دی سیده ډایرکټ مغلی اعظم دوره وی جگن د سې کورو کا ډریفټ او کا امریک پر اوس کا ډریفټ او کا موته مې دا اتوماتیک ته اتوماتیک باندې ډریفټ نه کیږي جنا اتیر پیرا چې کوم دی یا سیر باندې ډریفټ کړه او ډیر خوان دی کړه موږ باندې کړه نو لحاظه تور باندې ډریفټ او کا موته میرا دوه مو ته نه په پیل زل اوري چې کوم په اتوماتیک باندې ډریفټ کیږي خو ټرای مو کلا خوان دی وکړو کیدلو به نو موته مې زاوس غمونه ما کوټرونه نه بوجو کوم دی او ځان ډیر ځلتی خلاص کړه چې ته خو موږ ته ډریفټونو طریقا وشي مخه جګه پټومیټیک نه کیږي پټومیټیک ډېر ټایر ډریفټ کیږي دغه ده مغلی اعظم شادی حال ته انټر شولو ټیکټ هیرو کې چې کني ګوره اتنه سوک پټ نه کی نو ټیکټ مو تنه له حاضر ریسیو کولو ډیلے کوڑے بس دغه دے ریڈی دے سمپل ریڈی دے ہوٹل خستا لگی دغه سے سمپل خوان کئی دو دی مغلی اعظم شادی حال چ کوم پارکنگ دے گوڑی پہ دے ٹھول ملور دی پلین باندے کتے شے تسو ٹھول گوڑی لیڈ پلین ملور دی پارکنگ دے شستر پارکنگ دے پدی ویڈنگ ہال کے گیر چپیرا گوڑی بھی لوڑ دی دو دی گوڑو بل طرف تے پارکنگ مینس کی چکم دے لیر پہ کی پری شری دا چی گوم گوڑی رن نوزی یا وزی نگا دے بل گوڑی نے سیری چپیری کڑی دی ای راشی پران گوڑے پہ پرانٹ بھی لوڑ دی دگا دی مجھ گوڑے شو دی پلا دی گوڑو نور پارکنگ دے دیر گوڑی دی چاچے گوڑو نمی ہو پکیا خلما
دا دی موږ ټیبل شولو الکون په ناس دی بس دغه د ګیر ته پیر نور خلکو ټیبل لګی دی بس آر یو کازون ته چګوم ده خپل ټیبل نیول ده او کته شه تاسو ماشالله که څون ډیر راغلی دی دا دی مشیرانو چګوم ده ټیبل شولو گا پی لگول ده او آر یو سړی ټیبل نیول په گاپ کې مصروف دی ویټ کوي انتظار کوي چې کله بده ولیما ستور کیږي چې خوړې او به کلی تاسو نو انتظار ډیر کولو ټول لاګیا دي سب موبایلونه کې سب غپونه کې شنه تی دي او سب ګیمونه کوي غابې شابې رګرمې کړي شیب دی اپیز دی او کتو پکې دغه دی وته نوسته کته شي کتو پکې چې کوم دی ویکټری نشان جوړ کلو دوی د مشیرانو بل تی بل شولو راجا دی ټول نوستي اول زمیر دی غابې رګرم کړي دی خو دې خبر چې سب بورا کې غاب لګولې اوس رولو دی نیسور دی ټیبل تا نیسور چو سید اکبر د شولو برو دی شولو او عدل مشولو ټولو ټی چې ګوم دی بس خپل غاپ لګولې دی دغه دی غنی دی ټیبل ته پکې رولو لو غنی چې ګوم دی غنی یې چې نظر څنګه چال دی روټه لیټ شولم مې خیر دی انتظار کوای صبر میوا خوجاوی بس تاسو کته شي ټول نوستې په غپونو باندې ځان مشغول کړی دی دغه دی جنگلزین دی ټیبل شولو دا دی برار دی ټیبل شولو تو وید برار ڈسکشن لگیا کڑایا پانج سب برا کے ودا نصیحت کولو دا ریسیپ شام من دی ٹیبل شنو ریسیپ شام خنا نے گروپ نہ بل نو سے ڈون نو چویلی خپا دے کسا وجا دا تو دی بسیت دی و کسی دی مدلی دی ٹیبل شولو اوز بو پکی لوڈ شو دی اسماعیل دی یا بیت دی ٹیبل تا دا دے غیم گپ گرم کڑے دے دا چ کو کچن دے کچن ترول لو او کچن بو پکی لسٹ او گو گورو چ سس دی مینیو کے دیگون په بون دی دغه د کټه شه ګرم ګرم هر یو شی چې کوم د ګرم ګرم پخیږي او دا نشته چې کني شی بو سوړ وی یا به خوان نه وی هر یو شی چې کوم د بس د کیچن کې موجوده پخیږي او به چې کوم د حالت سی صرف کیږي دغه د دوه کې خواجه ډیزرت چې ته کوم یی هغه لګیا د تھیوری جی استاد لگیا دے گرم گرم روٹھے لگئی روٹھے خیستہ زبردست روٹھے گرم گرم لاگی بے آل تسی سرف کی جی سنگ جت موت ہو سوتا ہوئی جی دیجے کہ ہر یو شے جی کم دے گرم گرم پروت دے بے دیجے نا ڈاریک سی ٹیبل و موندی سرف کی جی دو دی بس کی چند صورت حال دے گرم گرم آر یو شے پروت دے دو پکی پیڑی وئی جی کب بات کے پکی کمی جی نو چی بے مخصرہ لگو جی بے پکی پیڑی وانی ضرورت نیوی نو ریڈی جی کم دے چی پیڑی پراتی وی الکون ټول لیټ شول وځي دي روټه لیټ شول الکون چې کوجی په پب جی کې لاګیا شول ځکه چې روټه ډیره لیټ شول الکون نو یای چیرې په ځی سو د ګیم مو په بګې ډیپریشن کې لوړ دی ټول وځي دي 2 بجې شولې چې کوم نه روټه نه در رسیدلې آی ډونټ نو چې څه وځي دا لیټ شول الکون چې کوم مخ په ګیټ بل ګول لګول عامه بان ګلو دی په جی ټی ای و لګوا ناغا پب جی لګه څه شهره دی ویني سوب ټوالټو ته منډي وای راسی بل پکې شپوره شو کې مو ته 50 مو ته په دې روټه کې چې کوم نه سی په چمچ پړې شپلې نو هغه په دې کې سولو کې یو کا ستاسو کې په پیل لې ورو ده کړی دا دوا لګته کا سر نه لګه مطلب کې ورو ده کړی دا دوس کچا ته ونی دو شي نه نه کا سر شي نه ته پسې دوا لګ څنګه یو کړو ته وتا دې چې ورو کې چری ما کې نه تا بار نوستو کنا ټول میټینګ کولو کوشش وی صحیح بس خبره خراب بس خبره خراب شو ودود خفا شو خبره خراب شو لامر ابي دوسره ته کسي هي بس ده کیا مچے گا مطلب ہاؤ فل بیل نہ کو سون مطلب نوٹ کی بدین یو کا سٹیج کے نے پٹسن سے پٹائی بولا یو برابر دی 26 بوتل روڑو میری کلوش باڑی یو ول خوش بھی نون تلی باڑی یو ول نون دیکھو دا یو بوتل خوش رولو دی بیٹر روڑو یو کلوش رولو یو بوتلی الکون لگیا دی گاپ لگئی سیریس ما خلی دو خبر گاپ تے زکہ ٹائم پدی خبرو تیری جی خبر ادس دا ای دے مشر زی ما مون خود کرپشن نو کی اور ای زدی مرا پرسی پوئی ما پوش فارے نو کرپشن
د ټول ګلونه دي دومې په دې ځون څه کې نولي چې دې ته مکه دې کیل شي چې دې چر سلو خر سلو بخري سپیتوب نه کوي نو دغه کې دې صحیح دي دې د ظلم کسانو سره ناستې نه ټولې کور نه خپل ظلم نو دا کرپشن لګې دی وختي شولی او پسیمو کا کلی ته خیر سره او دنا جانج نا روټه چوکله شو نه کلیټ ولا خو نو پرابلم ماشاءالله روټه ډیره خسته و ډزن بیټر پوه شاوري چې کلیټ ولا کاغذ ولا خو روټه ډیره زبردست او روټه کې بوج ګوندې اې ته بو روټه ته بو ریټ ویلکم 10 اوټ اف 10 بو ویلکم او ډیره خسته و بس کلی ته ورسې دې خیر سره او میه طرفه چې کوم ده فیاست غټلی فهمه ډیر ډیر مور ماشاءالله